موږ عام خلک څوک خو خوښ شوي نه وي هلته یاره یو کس خو زخمي و نور خو داسې پته نه وه چې څوک خوږ دي خو کوټې بوټې لګېدلې کوټې مو په جای پرېښود معلوم نه او سواد غواړو ناپوهي دې ورکه سي علم او سواد غواړو ژوند د محبت نوم دی د مینې الفت نوم دی چاله دوکه. السلام علیکم ورحمت الله. قدرمنو لیدونکو، اوس مهال د لکاڼو په سیمه کې یو. دلته د مدرسې په نوم دوکانونه دي، مدرسې بازار ورته وایي. دلته راغلي یو. دلته ګڼ شمېر کډوال راغلي دي چې د جنګ له امله دوی خپل ځایونه پرېښي دي او تر دغې سیمې راغلي دي. نو دلته څنګ کې راسره ولاړ حاجي صاحب همدا اوس راورسېدو. اوس حاجي صاحب کوم ځای نه راغلي تاسې؟ موږ له بټۍ نه راغلو، له سرحدي پوسته څه ده دا سرحدي پوستې راپورې غاړه دلته پراته وو. بس توپو ما سره کړي وو، بیګم نفر نیم وتلي وو، یو څه نفر پاتې وو په کلي کې. ګیز ماتې موټر سوار وسته، هغه هم رابار کړ. کوم یو نفر لګېدلی زخمیان هم موږ عام خلک څوک خوښ شوي نه وي هلته. یاره یو کس خو زخمي و نور خو داسې پته نه وه چې څوک خوږ دي خو کوټې بوټې لګېدلې کوټې مو په جای پرېښود معلوم نه. دلته لاره کې چې راځئ د ډوډۍ څه ترتیب شته؟ ترتیب مرتیب ولا کوي، هېڅ څه نشته. دلته چې راغلی تا چا راوګرځولی؟ دلته چې راوګرځولو دا ټنګ مدرسې والا راوګرځولو، ویل ډوډۍ به وخورئ. که تاسو دلته راګرځېدې نو بیا چېرې تلئ؟ داسې روان به وئ نهاره؟ بازار کې یا چېرته به متوله بیا. قدرمنو لیدونکو، تر ټولو بهترین ځای د کومک کول همدغه دی، او په داسې وخت کې باید موږ ټول افغانان لاسونه سره یو کړو. راځئ د داسې خلکو سره همکاري وکړو. د روژې مبارکه میاشت ده. زموږ دغه هېوادوال تاسې ګورئ کړي بر کړي دي او دوی روان دي روژه په خوله باندې، او دوی سره د ډوډۍ هېڅ ترتیب نه وي. نو موږ نن راغلي یو د ټمټنګ کلي په مدرسه کې 400 نفرو لپاره موږ د ډوډۍ پروګرام نیولی دی چې دغه کډوال راځي او د دوی سره به انشاءالله دلته به ډوډۍ ورته تیارېږي او همداسې به پرشامۍ ورته تیارېږي، تر څو زموږ هېوادوال په دې روژه کې د ډوډۍ هر څه ورته رسېدلي دوی دپاره. خلکو نه د غوښتنه څه شی ده؟ غوښتنه موږ سخت تکلیف یو خو کورونه پرېښول، دغسې بسته بسته کورونه پاتې دي او ټول سرونه خالي سرونه هم راایستلي دي. کومه ځان کمبله منبله دا لوښی موښی دا هم راایستلي دي. په 4 کورونو یوه لارۍ ډکې کړې دي، 5 کورو مخکې به ما ځان ته لارۍ ډکوله. څه کار ټول په بیړه کې راوتلې. خدای مهربانه دی صاحب محترم، ټول چارې به خدای سموي انشاءالله. خدای غفور رحیم دی. لما چې نصیب ورک دی د زړګي قریب ورک دی، مات وجود تر چای وسم د وجود ته. قدرمنو لیدونکو، په دې کې اکثره کډوال دي، دوی دپاره ډوډۍ پروګرام نیول شوی. په تاسو باندې هم زموږ دغه غږ ده چې په دې سختو حالاتو کې راځئ همکاري وکړئ، تر څو هره ورځ دلته موږ دوی دپاره ډوډۍ تیاره کړو، دوی ته دغه روژه ماته تیار کړو، هغې تر څنګ ورته پیشلمبۍ تیار کړو، دا شیان ورته تیار کړو. نو تاسو باندې مو هیله ده چې په دې سختو شرایطو کې د خپل ولس تر څنګ ودرېږئ. زموږ تاسې به همدغه کار وي چې خپل ولس ته یو ژوند برابر کړو چې دوی دپاره اسانه شي، ډوډۍ او چای دا ورته ډېر په راحت ورسوو. موږ داسې بخت مې مراور لما تللی روغ نظر لما، زړه مې ستا په زړه پورې پاتې وي اکثر لما، زړه مې ستا په زړه پورې پاتې وي اکثر.